علم د انسان د پاره یو بنیادی چیز دی. ذکر آدم علیه السلام د تخلیق سره الله آدم علیه السلام له علم ورکو. وعلم آدم الاسماء، د آدم علیه السلام اولاد لا الله دغه ارواح العلم ورکو. الست بربکم، کله چې آدم علیه السلام یو بچی دنیا طرف ته تشکیل کیږي او دل ترازی، هغه بنیادی علم دی انسان تر ټولو نه اول په غوږ کې ویل شي. انسان چې کله وجود تراغه، انسان چې الله پیدا کی د ټولو نه اول تاسو یو عالم تا او یو قاری لا یا یو مشر بزرګ له تاسو هغه ماشوم یې سي نه دغه ماشوم ته په غوږ کې سوی الله اکبر الله اکبر، د الله د توحید، د الله د بڑای، د الله د عظمت تعلیم دغه ماشوم ته دنیا ته دراتلو سره سره میلاو شي. اشهد ان لا اله الا الله، د الله د توحید تعلیم میلاو شو. اشهد ان محمد رسول الله، د نبی علیہ السلام د رسالت تعلیم میلاو شو. حي علی الصلاة، د عبادت تعلیم میلاو شو. حي علی الفلاح، د کامیابی تعلیم میلاو شو. الله اکبر الله اکبر، د الله د عظمت او د لوی تعلیم ورکړې شو. لا اله الا الله، د الله د توحید تعلیم ورکړې شو. نن پته ولګی را الله آدم علیه السلام چې پیدا کو د ټولو نه اول علوم، الله د آدم علیه السلام اولاد دغه جسم نه خارج کو د ټولو نه اول علوم. الله انسان ته د آدم علیه السلام اولاد ته د ټولو نه اول په غوږ کې کم تعلیم ورکړی هغه علوم د الله د توحید، د نبی علیہ السلام د رسالت علوم. نن پته ولګی را چې علوم د انسان د پاره بنیادی شی دی. کم علوم چې نن تاسو الحمدلله پر جمعات کې زده کړل، نن تاسو په خپل ګریوان کې سوچ وکړئ چې دا علما څومره لوی خیر خوان دي زمونږ د پاره. الحمدلله دغه علما الله مونږ لره کړي. په مخ د ځمکې تاسو سروې وکئ وګورئ، تاسو ته به علماو نه علاوه نور دومره لوی خیر خوان په نظر باندې را نشي. کم خیر خوان چې ستاسو لپاره الله پر ځمکه باندې دا علما پیدا کړي. په الله قسم تاسو وګورئ د علماو لوی کمال دا کړی دی. ستاسو لپاره لوی خیر خوان دا کم علوم چې الله په نبی علیہ السلام باندې نازل کړو، هغه د وحی علوم د علماو محفوظ کړي. نن کستا لرګې پکاري، نن کستا میز پکاري، نن کستا کرسی پکاري، تزید ترکان نے حاصلے. نن کستا وسپن اشیاء پکاري، تزید لوہار نے حاصلے. نن کستا گولے پکاري، تزید یو ډاکټر نے حاصلے. نن کستا چرته کې غنم او جوار پکاري، تزید عالم نے حاصلے. نن کستا د قرآن د یو حیات تشریح ته ضرورت پیښو، نن کده نبی علیہ السلام د یو حدیث زده کړې ته ضرورت پیښو. نن کتا ته نکاح مسله مخ کې رااله، نن کده طلاق مسله مخ کې رااله، نن کله میراث مسله مخ کې رااله. بس ابي دغه شانت اختصارا خبره ده چې الله کوم علوم د اسمان نه بطور وحی پر رسول الله مبارک باندې نازل کړو، نن کراغه ضرورت پیښو تزيد علماء نه غیز دکې پته ولګي اسماني علوم د علماء د ځان سره محفوظ کړی دي. او بیا د علماء تاسو دومره لوی خیر خوان چې یوازې د حفاظت یوازې دانه چې د محفوظ کړی دي، بلکې د محفوظ کولو نه ورسته د امت ته چې کم دین خواره کړی دي، د امت ته خواره کړی. نن چرته کې تاسو یو عالم داسې نه لیدلې چې ستا مسلې ته ضرورت پیښو تور علی د عالم کوسی او درلا تا ته وای چې دا مسله زتا ته نه خیم، یا تا ته دا وای چې دومره پیسې ما ته کېروا دا غینه پس زتا ته را مدرسه دا سبق چې کم دی وخیم، یا به تا ته را مسله وخیم. هغه علماء هغه علوم د نبی علیہ السلام محفوظ کړي هم دي، امت ته خواره کړي هم دي، امت ته رڼاو چې کم دی نه جوړ کړي. په مقدس مکه باندې د علماء په شان لوی خیر خوان تاسو نشته. او بیا د علماء طرف ته لګ نظر وکي. نن په دنیا کې تاسو وګرځي، پر خپل علاقو کې لغون ته نظر وګرځوي، داسې علاقې به تاسو ته په نظر راشي. الته کې بس سکول په نظر باندې ناراضي، الته با هسپتال په نظر باندې ناراضي، خو الته که تورشه د غر په سر باندې یو وړکه غونته جمعات پي پاغه کې به عالم ناسي، پاغه کې به حافظ ناسي، ستا ماشومان بچي به تراتاوي او هو ته قال الله
او قال الرسول چې کم دینو دا خی یو ځای څوک داسې نسی ثابتولی چې هلته کې جومات موجود دی، هلته مدرسه موجوده ده، خو هلته کې عالم نه دی رسېدلی، هلته حافظ چې کم دینو نه دی رسېدلی. په دې وجه مونږ نظر وګرځو په مخ د ځمکې باندې د دې علماو په شانتې لوی خیرخواهان زمونږ نور نشته ګورې. او بیا د هر سره چې ستا بچي له درکوي نن تاسو نظر وګرځوئ ته چې کم دی د مالدار بچی سې کوه هغه تر خپل کلي په سرکاري سکول کې نشي مونده، نن د مالدار بچی سې کوه په اعلی ادارو کې هغه سبق حاصلوي. د علماو دنیا کې مساوات قایم کړل، نن راشه دې مدرسه کې نظر وګرځوه دلته کې به د یتیم هم ناسي، دلته به د مالدار بچی هم ناسي، دلته به د کلي د زمیندار بچی هم ناسي، دلته به د خان او د ملک بچی هم ناسي. تر هغه وخته پورې تا ته را پته نه لګي تر څو پورې تا تپوس نه دی کړی چې یاره بچی ته د چا څوکې. نن د علماو مساوات راوستل په مخ د ځمکې باندې لوی خیرخواهان دي. او بیا د هر سره چې تا ته ښي تا ته بالکل فری ښي، تا ته بالکل مف ښي، د دې نه لوی خیرخواه چېرته کیدی شي. او بیا خصوصا زمونږ د بر صغیر علما، زمونږ د پاکستان علما، دا زمونږ د سر تاجونه په الله قسم لږ غونته کې تاریخ مطالعه که مسلمانه تا ته به پته ولګي چې دا زما او ستا دپاره څومره لوی خیرخواهان دي. تاسو لږ وګورئ تاریخ مطالعه کوئ، وګورئ تاسو کله چې جنگ ازادي دلته وشوه 1857 کې کله چې د جنگ ازادۍ نه پس مسلمان شکست وخوړ او ناکامه شو. د هغې نه مخکې د مغولو په دور کې دا مدرسې چې دی نو سرکار په پڼ به چلېدې، جوماتونه د سرکار په پڼ چلېدل، ستا د جومات امام له به سرکار تنخوا ورکوله، ستا د مدرسې قاري او حافظ له به سرکار تنخوا ورکوله. کله چې مسلمان شکست وخوړ دې بری صغیر ته انګریز منحوس راغی، هغه سوچ وکړو موږ د قرآن مخالف یو، ځکه مخالف یو دیو یو څو کسان کېنول چې موږ له دا خبره وکړي چې د دې مسلمان غیرت او جرأت په موږ څنګه ختمو. هغوی یو څو تجزیې مخکې کړې، په دې تجزیو باندې تاسو غور او فکر کوئ د دې مسلمان جرأت او غیرت په خود به خود ختم شي، دا مسلمان بیا ستاسو مقابله نشي کولی. هغه درې خبرې دا وې چې د قیامت د ورځې پورې انګریز مد نظر ساتي. نمبر 1 دا د دې مسلمانانو د قرآن واغستی شي. نمبر 2 دا قرآن چې کم علما خي هغه علما د مسلمانانو سلب کړی شي وارې غستی شي. دریم نمبر دا انګریزي تعلیم دی په مسلمان کې دومره عام شي چې د مسلمان بچی په شکل کې خو مسلمان ښکاري، نور د انګریز په رنګ کې دنده رنګ شوی. تاریخ ګواره تاسو وګورئ دیو په قرآن باندې شروع وکړه، د قرآن 3 لکه نسخې راواغستې سمندر ته ورواچولې، د سمندر اوبه ګواري هغه 3 لکه نسخې دا د اوبو په شکل کې اوبه دی. بیا دوباره چې دیو شروع وکړه د هغه قرآن معلم او استاد دا علماو باندې شروع وکړه. نن د دهلی نه والا پېښوره پورې د جی ټي روډ هغه ونې ګواري چې هر یو ته د علماو سرونه راویزان کړو. 18,000 علما په یو ټیم باندې شهیدان کړل ځکه قرآن خو موږ واغست. دا علما د یادو نه هم دیو له تعلیم ورکولی شي. په دیو باندې شروع وکړه علما ختم کړل. دیو چې دی بیا د انګریز په رنګ کې رنګ کولو دپاره انګریزي تعلیم دا خو تاسو بار باري نه دیو چې کله دا 3 خبرې مخکې کړې په دې 3 خبرو باندې به د دیو د قیامت د ورځې پورې نظري هغه ټیم کې علما را پاسېرل. علماو دا مشوره وکړه زمونږ مدرسې به د سرکار په پڼ باندې چلېدې، زمونږ د استاد تنخوا به حکومت ورکوله، زمونږ د مدرسې د جومات د امام تنخوا به دا خو په حکومت باندې وه. انګریز لاس راخ کودل مدرسې په ډاګه باندې پرېښودې، علماء په ډاګه باندې پرېښودل. مای زمونږ د پاکستان علما خصوصا د انسانیت لپاره لوی خیرخواهان، زمونږ او ستاسو لپاره لوی خیرخواه. د علماو یو میټینګ وکړو، د علماو یو مشوره وکړه چې زمونږ مدرسې تر اوسه پورې حکومت چلولې، حکومت خو لاس راخ کودو مغولو په دور کې به حکومت چلولې. نن زمونږ مدرسه به څنګه چلیږي؟ نن که موږ مدرسه بندو دا مدرسه خو د دې دین د ژوند لپاره لوی چې کوم دی نو سبب او ذریعہ الله ګرځولې ده. دیو دا مشوره وکړه نن زمونږ یو طرف ته عزت دی، بل طرف ته الله دین دی. نن که موږ خپل عزت دفاع کوو زمونږ نه د الله دین رخصتېږي، نن که موږ د دین دفاع کوو زمونږ عزت د خپو د لاندې کېږي. نن به موږ خپل عزت د خپلو خپو د لاندې کوو، د دغه دین دفاع به موږ کوو. دیو مشوره دا وکړه نن که موږ نوکري کوو، نن که موږ دیاړي کوو زمونږ مدرسه په دې باندې نه چلیږي. راځئ د
یو مالدار کوسې له به ورځو ستا سره که خیرات او صدقات یې مال را زه خپله مدرسه چلول غواړم د قربانۍ په ورځې باندې به خلک خپل اخترونه مناوئ موږ به زوره یو کس خواله ستا د قربانۍ سرمن دا دې ستا نه بل څوک نه وړي مال یې راکه زه خپل دین چې کوم دی هغه له بقا ورکوم زه خپل دین د خپلو لاسونه ویستو ته نه پرېږدم تا د هغه ځای نه کنزل علم دی نن زما هغه طالب علم ماشوم بچې د الله نبي وفرمیل یو طالب علم په لار باندې روان دی د رحمت پرشتو ته الله فرمایي ای پرشتو ورشئ عام انسان هم پر خاور قدم دی عام انسان هم پر کاڼو قدم دی ای د رحمت پرشتو ورشئ د دې طالب علم د خپې د دې طالب علم د قدمونه په ما باندې ډېر زیات ګران دي لاشې خپلې وزرې د یو د قدمونو د لاندې نه وغوړوئ زما هغه نازبین طالب علم یو مټ ته تیلې اچولې ده په بل لاس کې لوښې نیولې ستا یو کوسې له درغلی دی زه خپل دین بقا ورکوم زه خپل دین د خپلو لاسونه وتلو ته چرته هم نه پرېږدم زه په مدرسه کې تعلیم حاصلوم زه چې د الله د رسول حدیث مبارکه هغه زده کوم زه قرآن زده کوم ماله وظیفه راوباسه تا کله سپی ورپسې کړی کله هغه طالب علم تا کنځلی هغه د الله نازبین طالب علم چې د رحمت پرشتو ته لاندې وزرې غوړولي هغه په یو لاس کې تیلی په بل لاس کې لوښې نیولې د الله دین یې تا ته رارسولې تاسو په ایمان وایئ د دې نه لوی خیرخوا کیدی شي نن چې زمونږ په سر باندې پټکي دا د دې علماو برکت دی نن که زمونږ په مخ باندې ګیري دي د دې طلباو برکت دی نن که ما او تا په جومات کې اذانونه کوو د دې علماو طلباو برکت دی نن که موږ د جمع سره هغه منځونه کوو نن که موږ حلال او حرامو کې تمیز راوستی شو د دې علماو د قربانو ثمره ده تاسو چې کوم دی مخ د ځمکې باندې نظر وګرځوئ انشاءالله دومره لوی خیرخواهان به تاسو ته بل په نظر باندې را نشي څومره چې علماء کرام دي هغه ورځ ما کتاب کې د خپلو اکابرو تاریخ کته رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه نوم به تاسو اورېدلی یو دور کې جیل ته وغورځولی شو کله چې رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه جیل ته وغورځولی شو جیل کې بندیوان دی یو کس ور سره قید شوی دی هغه کس نه شریف احمد گنگوی رحمت الله علیه تپوس کوي دا راته وایي چې قرآن تا ویلی که نه دی هغه ورته وایي چې ما خو قرآن نه دی ویلی وی زما کار خدا دی زه به هر خلکو ته قرآن خیم زما هم دغه کار دی ځکه کم صورت سوره رحمان آیتونه چې ما ستاسو مخکې تلاوت کړو الله وفرمیل الرحمن علم القرآن د قرآن د تعلیم خبره ده الرحمن علم القرآن خلق الانسان د انسان د تخلیق خبره ده علمه البیان الله بیان انسان له تعلیم ورکړي د دې خلاصه راله چې دا انسان به قرآن زده کوي او بل ته به یې بیانوي رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه وایي زما کار خو د جیل نه بهر هم دا و خلکو ته قرآن ښولو خلکو ته قرآن زده کولو په جیل کې هم ته زما سره یې زه به ستا استاد شم ته به زما شاګرد شې ما به بهر ګڼو ته قرآن خو نن به دلته یو ته قرآن خیم انشاءالله په جیل کې دننه به هم هغه میشن ژوندی رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه د جیل هغې ملګري ته د حضرت یوسف علیه السلام سنت ژوندي کړل قرآن ورته خو 15 سپارې رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه هغه شاګرد ته په جیل کې دننه اوښوې جیلر یوه چټۍ راوړه رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه له ورکړه جس تاسو صفایو شه اوس تاسو رهایي ده تاسو د جیل نه بهر شئ رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه وایي زما بهر هم دا کار قرآن ښوول دي دننه هم دا کار قرآن ښوول دي زما شاګرد 15 سپارې ویلي د هغې نه اخوا 15 سپارې نورې پاتې دي زما ضمیر مال اجازت نه راکوي زما ایمان مال اجازت نه راکوي سبا ورځې به د رب مخکې مخامخ کېږم رب به تپوس کوي رشید احمده قرآن دې ورته ختمولی نه شو قرآن دې ورته ټول ښوی نه شو بیا دې ولې ورته شروع کوو نیم قرآن بیا هم باقي پاتې دی تر هغه وخته پورې د جیل نه نه وځم تر څو پورې مې دې شاګرد قرآن نه ختم کړی جیلر ورته وایي جی رهایي ده تاسو له خو ټیم په ټیم سزاګانې درکېږي وی ټولې برداشت کوم خو دې طالب علم ته دې شاګرد ته به قرآن خیمه په کم وخت باندې چې هغه شاګرد په جیل کې دننه من الجنة والناس ته قرآن ورسو رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه په هغه ورځ د جیل نه بهر شو د دې نه لوی خیرخوا بل چېرته کیدی شي
دنیا باندې نظر وګرځوي د علماء په شان لوی خیر خوان دا بل تاسو ته په نظر باندې نشي راتلی. په دې وجه د الله رسول د دې علماء او طلباء په باره کې هغه الفاظ فرمایلی دي شاهد چې داسې نبی علیه الصلاۃ والسلام د بل چا په باره کې نه فرمایلی. ځکه خدای الله نبی فرمایل من خرج فی طلب العلم كانت الجنة فی طلبه. من که منس کو د دې لپاره کو من وای چې جنت حاصل کو، من که زکات ورکو د دې لپاره من وای چې جنت حاصل کو، من که حج کو د دې لپاره من وای چې جنت حاصل کو. د الله رسول سو فرمایل من خرج فی طلب العلم سوک چې رکورنا د علم په طلب کې بهر تراول كانت الجنة فی طلبه جنت د هغه طالب علم په طلب کې شي. د الله رسول داسې الفاظ فرمایل منګه چې کوم دی لوی درجه دا شهید لور کو واقعي د شهید ډیره زیاته لوی درجه را. خدا الله رسول فرمایل د قیامت په ورځ باندې با د تل یو طرف ته د شهید هغه وینور د شهید وینور واچول شي، بل طرف ته به هغه طالب علم د هغه علم د پین صحیح ور واچول شي کم چې د علم د پار استعمال کړی را الله په وزن د هغه علم او طالب علم صحیح لور کې او هغه مقابله کې ور شهید وینس پک راوځي. په دې وجه دا علما خیر خوان دي زمونږه الله مرتبه هم داسې ورکړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حدیثو ذخیره تاسو ګورئ شاهد د بل چا په باره کې رسول الله مبارک داسې لوی خبرې نه کړي کم چې د عالم او د طالب علم په باره کې کړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل العلماء ورثه الانبیاء علما دا وارثان د انبیاء دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام داسې لوی خبر وکړه. ترمو اوریدونکو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشان سره هم دباو کړئ چې زموږ د نوي بیانونو اطلاع تاسو ته درکړي.